تو د کابل لاند سوځي او چ خشاک چې ملګری شي ملګرو نو بیا په منس کې په خپل لاند سوځي هاي کنا ډیر ښه او بل دا کتر چې کدیار څومره صفاتو کړم کم دی په مړانو دی گواو سی وختونه څوک چې تا و ته پس پکو سترګو ګوري خدای دی هغه د خو خاورې کړ پښتونه او بل کتر چې وای چې د پښتنو د روایاتو په قانون اوسیږي او د ادبي څانګې د سوري په تعاون اوسیږي یوازې نه چې په کابل او پېښور کې سره پښتون چې هر ځای کې اوسیږي نو پښتون اوسیږي او چې دوه ګزه کفن نه سیوا ایستې وړلی نه شي نو بنګلو سره به څه کوي کارخانو سره به څه کوي او چې خپله یې نه وخوري نه د بل باندې پیرزو شي کارون غوندې بې خرچه خزانو سره نو دا یو څو کیسې دي بیا به داسې څه غزل به تاسو د دغه یو غزل د ما په دې کتاب کې وم او ګدون ګلاب شاني کتاب دی زمونږ ډېر ښه مزیدار او دا وصال ته دی ټول ملګري پکې زمونږ دي هغې کې یو غزل دی چې خپې مې پولای شوې په دې لاره تله آسان خو نو خپې مې پولای شوې په دې لاره تله آسان خو نو زه پې نه تلمه ستا دپاره تله آسان خو نو او دا د صادق زړه زما د لیونتوب وجه وه دا د صادق زړه زما د لیونتوب وجه وه ګنې منصور غوندې ترداره تله آسان خو نو آخر نغمه مې کو ټپه مې کو غزل مې که زړه آخر نغمه مې کو ټپه مې کو غزل مې که زړه بې د نغمې د سر د تاره تله آسان خو نو زړه چې دی ولرلو کار دی اشتکاره سره زړه چې دی ولرلو کار دی اشتکاره سره او دی وستم د ژوند د کاره لا آسان خو نو او اخیری دغه دی چې ملنګ نن دی فکر لوړه رسایي وکړله د ملغلورو تر بازاره لا آسان خو نو